یو اوږد مزل دی، بل له ستونزو ډکه لاره موري. یو اوږد مزل دی، بل له ستونزو ډکه لاره موري، د دعا لپې دی کچکول کړه زما لپاره موري. او په سفر تللی یم، له تورو غرو پناه یم درنه. په سفر تللی یم، په تورو غرو پناه یم درنه. په خدای دې سپارم او په خدای باندې مې سپارم مورې. او اخ د خوږمونو وچو شونډو دم دې سپر دی راته. اخ د خوږمونو وچو شونډو دم دې سپر دی راته، دا چې محفوظ یم له هر درده هره واره مورې. د دعا لپې دې کچکول کړه زما لپاره مورې. او دا چې کرۍ شپه غوږ نیولې د وره زنځیر ته، دا چې کرۍ شپه غوږ نیولې د وره زنځیر ته، قربان رنځوره به یې زما له انتظاره مورې. یو اوږد مزل دی، بل له ستونزو ډکه لاره موري، د دعا لپې دې کچکول کړه زما لپاره موري. د دعا لپې دې کچکول کړه زما لپاره موري. د بخونکي مهربانه خدای تعالی په نامه د شمشاد تلویزیون قدرمن لیدونکو په سلامونه او نیکو هیلم او هرکلی کومه. خدای دې وکړي چې خوښ او خوشحاله به یاست او له خوښیو څخه ډکه شپه به مو هم راپیل کړې وي. بیا هم رباط خپرونه د ستاسو په درانه خدمت کې سره د خپلو ټولو تخنیکي همکارانو حاضر یم. هیلمه دې مه چې تاسو هم راسره د خپرونې تر پای شیبو ملتیا وکړئ او رباط خپرونه راسره تر پایه وګورئ. بل ځانګړی سلام ټولو هغو مسافر ورونو ته چې د خپل هیواد څخه بهر د په نورو هیوادونو کې د مسافرت شپې ورځې تیروي. خدای دې وکړي چې دوی به هم خوښ او خوشحاله وي او ژوند تر دې دمه ورباندې په خوښۍ تیریږي. هغه مسافر ورونه چې دمګړی زموږ خپرونه ګوري، په لارو کې دي، خفګاګانو کې دي، د کار په ساحو کې دي، له کومو ستونزو مشکلاتو سره تاسو هلته مخ شوي یاستئ، په لاره کې د غلو قاچاقبرانو لخوا نه کوم ظلمونه در باندې شوي، کومې ویډیوګانې مو کړي، کولی شئ موږ ته راولېږئ. زموږ د واټساپ شمېره د 0073 93 91 باندې راته خپلې ویډیوګانې راولېږئ. هغه مسافر ورونه چې تازه راډیپورټ شوي د ګران وطن افغانستان ته راغلي دي، هغوی هم کولی چې په همدې شمېره راسره اړیکه ونیسي او راشي په رباط خپرونه کې راسره دمه شي او د خپلې دغه سختو لارو د قاچاقي لارو قیسې راسره دلته په خپرونه کې وکړي. نن شپه هم راسره په خپرونه کې یو ځوان دمه ده چې دا هم په دغه قاچاقي لارو باندې غوښتل چې دغسې ایران او ترکیې ته دغسې اروپا ته پسې لاړ شي. دا چې کوم اقتصادي ستونزې وي، کوم مشکلاتو له کومو ستونزو له امله دا په دغو لارو باندې اړ شو چې لاړ شي. نو نن شپه خپرونه کې راسره ده امام الدین شمس چې اصلا د لغمان ولایت اوسېدونکی ده او فلحال په ننګرهار ولایت کې دوی ژوند کوي. ښه راغلاست، درته یم ستړی مه شي. ژوندی اوسئ. سلامونه تاسو ته وړاندې کوم ستاسو درنه همکارانو ته او تاسو د شمشاد راډیو تلویزیون محترم اورېدونکو لیدونکو ته د زړه له تلې سلامونه وایم او ډېرې زیاته مننه کوو چې راغلی. شمس ورور خپرونه کې راسره برخه واخیستله. قدرمن لیدونکو، شمس ورور تر دې تر څنګه چې په دغه قاچاقي سفر لاړ او ستونزې مجبوریتونه هم ول، د دې تر څنګه هغه سپېڅلې دنده چې ښوونکی هم ده، په یو مکتب کې ښوونکی ده، د وطن بچیانو ته درس ورکوي. نو دا هم له ډېرو مجبورۍ نه چې مجبوره شو په دغو قاچاقي لارو باندې لاړ. نو نن شپه به د دوی د دغه قاچاقي سفر قصه هم له دوی څخه واورو. راځو شمس ورور تاسو ته چې داسې غټ مجبوریتونه څه ول چې تاسو دغو لارو ته مجبوره شوي ولاړئ. زهرمل ورور زه خو په اصل کې لغمان ولایت کې ښوونکی هم یم. تقریبا د 1992 کې چې زه په دنده ګمارل شوی یم هغسې کې، او اصلي کور مې ننګرهار کې دی. نو ځینې مشکلاتونه کېده، اګر چې ما څو ځلې د تبلیغ کار مې هم وکړو خو بدبختانه ونه شو، پاتې شو. کله به بس نه پیدا کېده، کله به مشکلاتونه هلته و. نو مغې له وجې نه بیا داسې وخت کله چې زه راغلم اصلي موضوع ته بری شو چې مثال زما څه علت شو چې زه د قاچاقي لارې مې انتخاب کوی. ده په څنګ کې ګوره زه یو تعلیم یافته یو باسواد، یعنې که درته وایم ما دوه پوهنتونونه ویلی دی، بیا د اقتصاد پوهنځي نه هم فارغ یم، ژبه ادبیات پوهنځي انګلیسي ډیپارټمنټ هغه ډیګري یا لیسانس نه زه هم په لاس کې لرم. او قسمت د سیو چې کله د سیو حالت راشي په انسان باندې چې هغه به یو ماغه انسان پیږي په خپل درد باندې اختر لوی اختر شپې ورځې به تقریبا جوزا میاشتو ختمو د جوزا موږ امتحانونه ورکته موږ نتیجونه موسپرلې خپل اداري مکتب ته نو په دې حالت کې چې موږ چیرته وخوالته اختر هم را روانو ما خپل وادم کړی درې زامن مې دي نو ځینې اقتصادي مشکلات هم د کور نو چې سنجش مې ورته وکوم چې دلته دغه 3,500 میاشت چې موږ ته مکتب کې معاش راکوي په دغه پیسو باندې هغه زما د بچو کالو یا زما د کور مصارف هغه میوې هغه قربانۍ د خو الله د خپل دربار کې قبرو منظور کړي هغه ته هم خو زموږ وسه نه کېده نو داسې حالات کې چیرته ونیولم په همدغه د فکر د دومره راباندې ذهن باندې تاثیر وکړو خلکو اختر کو او تا د خپل ژوند سره لاس او ګریوان وي واقعیت او دغه چرتونه دی دغه کې زه اکثره وخت هلته چې تلم په لغمان کې کور ته به نه راتلم هلته ما اتاق نیولی و داسې ځکه اتاق نیولی چې هلته ماغه مارکیټ چوکیدار به اوسېده هغه سره به موږ وخت تېروله کور ته ولې نه راتلې خو د مشکلات له وجې نه کور په پیسې کرایې ما یو رفت آمد چې زه لغمان نه تر ننګرهاره پورې راتلم زه په علیشنګ ولسوالۍ نجیلو دغه مکتب کې هلته معلم یم مخکې به زه په موټرسکیل کې تلم راتلم 300 افغانۍ زما مصرف راته د رفت آمد باندې بیا کله چې زه لاړم هلته دا موټرسکیل بیا خرڅ کړم یو رفت آمد زه چې ننګرهار ته ځم بیرته راځم تقریبا 500 افغانۍ زما د لارې مصارف کېده کله به میاشت کې یو ځل به تلم کور ته کله به میاشت کې دوه ځلې تلم نو هلته به ما شپې ورځې ساروله بعد د هغې نه مګر چې داسې نه چې ما هلې ځلې نه دی ته په تلاش نه یم ته په الله باور وکړه چې ما ډېر منډې واخلې دا وظیفې ځکه ما لیسانس کړی ما دا غوښتله چې زه باید پیشرفت وکړم ترقي وکړم نور هم د خپل تحصیل ته ادامه ورکړم ما ماسټري برنامې لپاره ثبتنام وکړو د همدغه اقتصادي له وجې نه چې زما اقتصاد ما ته تقاضا نه کوله هغه فیسونه ما نه شو ورکولی هغه برنامه رانه پاتې شو نو منډې ټنډې مې ډېر وکړو بالاخره هغه همدې دغه باندې روز چې دا ذهن را باندې دومره بد تاثیر وکړو دغه باندې چې زه کور ته ځم د بچو ته به څنګه وچم تاسو کالي نشته یا څه به زه ځکه جیب کې د یو څه چې ته وکړې چې نه نو تش لاس باندې به څه وکړې اختر کې کور ته لاړې که بیا لاړ نه ډې اختر کې زه کور ته لاړ نه ډم زرمر ورو زه په داسې حالات کې چې کله ما معاش واخیستم ما سره کور کې موټرسکیل و هغه موټرسکیل مې هم خرڅ کړم ما کور کې تر اوسه نه دی ویلي چې زه ځم اروپا ته ځم یا ترکیې ته ځم کور کې مې فقط دومره وویله چې زه لاړم کابل ته ماته وظیفه پیدا شوې ده مور مې ځکه د فشار تکلیف لرله ما که چیرې زه مور په جریان کړم نو هېڅکله به ما پرې نه دي او که خبر هم شي نو کېدای شي مشکلات سره مخ دا څومره سخته وه کله چې په کال کې د مسلمانانو دغه دوه غټ خوشحالۍ دي چې یو کوچنی اختر د بل لوی اختر دی د نورو هیوادونو نه خلک راځي د اختر د خپل اولادونو مور و پلار ته رسوي تا د لغمان ولایت تر ننګرهار ولایت پورې دا ونه شي کولی چې ته لاړ شي یعنې غریبي ولې اقتصادي ستونزې ولې څومره درته سخته وه ډېر سخت تمام شو زرمل یوه یګنی مشکل همدغه اقتصادي مشکلات و چې دغه راته تقاضا نه کړو زه چې کور ته ځم د خپل بچو خو رانه نوي کالي غوښته ما جیب کې روپۍ نه و پیسې نه و چې مثال موږ هلته دغه خپل ژوند هغه خپل اختریزه برنامه هم برابرول همدغه له خاطره بس اراده موږ دا وکړو ځکه دا یوازې د اختر مخه نه دا خو د اختر مخه کې دغه مشکلات راغی دینه بغیر دغه کم معاش موږ ته دولت راکوله دی موږ هغه ګزاره نه کېده ورځنۍ چارې نور باندې مخته تللې نه مخته ښه نید چې وکړه چې ځم کور نه پټ بلکل کور کې به دومره مې وویله چې کور کې زه لاړم کابل ته مې وظیفه راته پیدا شو کېدای چې زه اختر کې رام نه شم فقط ماشومان مې په جیران کې کړی وم چې زه ځم ترکیه ته ځم یو کال دوه کاله به کار وکړم ځینې قرضدار هم وم چې قرضونه مې خلاص کړو نو بعد د هغې نه به بیرته بدر شو نو اگر چې چا رضایت هم نه ورکړو کور نه وتی هم نه کله نو بیا زه لاړم موټرسکیل مې هم خرڅ کړ تقریبا ډېر ګران موټرسکیل هغه ما په 100,000 افغانۍ خرڅ کړه دا پیسې مې راواخیسته معاش مې واخیسته اوس کور کې مې پرېښودو او نور مې حرکت وکړو په طرف د کابل ته چې راغلم دلته بس کمپنۍ ته لاړو په ګاډۍ کې کېناستو همداسې لاړو نیمروز ته تر دې دمه ما چا سره خبره هم نه وه کړې چې قاچاقي په ارتباط باندې ځکه موږ داسې مخکې اورېدلي وو چې دغسې قاچاقوري دی بیا به نیمروز ته ځې بیا به قاچاقبر سره خبرې کې بیا په دې طریقه به تاسو ځي اخوا ته نو دغه حالت کې زه داسې یو حالت کې راګیر وم چې بیخي به سر سه یوازینی هدف لاره ما فکر کې چې ګرځېدم دا قاچاق لاره چې زه څنګه ترکیې ته ورسېږم هماغه چې کله زه دغه ته ورسېدم نیمروز ته په نیمروز کې بیا ځینې ملګرو انډیوالان دا چې هلته په مرز کې دا مسافرو سره مخ شو نو هلته بیا موږ سره یو بلدي را پیدا شو هغه وایي چې ته معلم صاحب دلته څه کوې ما ویل زه هم خو روان شوی یم زه ترکیې ته ځم بیا دغه وایي چې چا سره تا خبره کړې نه ده کړې ما ویل په دې ارتباط باندې خو زه بیخي معلومات هم نه لرم او نه کله تللی یم نه تجربه ده را سره بیا هغه ملګري سره وویل ما هغه ویل چې موږ سره خو دغه دی ما چا سره خبره کړې ک تا خوخه ور سره وغه مونږ سره به یوځای شي نو لاړ به شي یوځای کوم قاچ خبر سره چا خبره کړې تم لاړې هغه خبره کړې بس مغي سره مشکل نشي دا چې دواړه یوځای شو دا خو به به تر ځکه یو منطقي او کلیاس نو اما هغه چې هغه بیا ما قاچ خبر سره خبره وکړو بیا څه پیسې مونږ سره وو څه پیسې ممل ته ورته ورک یو سم جیب خرچه ځان سره کې خو دې شپه مو کو سبا باندې بس ګاډي راغی قسم ډاکسن وي ودرې وي ځان ماده کې چې زو په طرف دی دغه بلوچستان ته ګاډی راغې ډاکسن راغې ته په الله باور کې تقریبا د دیشو شاوخوا کسانې په دې ډاکسن کې کینولو اول یې ودرولو په دې باډۍ کې بیکونو واچوه موږ وایي چار یو خپل بیک لاندې واچوئ داسې ګرد ودرولو بعد د هغې نه وایي چې کینئ بس کیناستو په دې ډاله کې پنځه کسه او که شپږ کسه فامیلیان یې شاته دوه سیټه ډاکسن شاته کینوله دوه کسان یې مخکې هغه کسان یې کینوله چې هغوی تقریبا 3 لکه تومنه که 3.5 لکه تومنه پیسې په زور کېنول پیسې به اخیسته هغه به یې مخکې سیټ کې کېنول یې وویل که څوک پیسې ورکوي نو مخکې سیټ کې کېني 6 لکه ویله بیا چې څوک کېنه ناسته زړه نه ځکه څوک هغه دا خلک چې تله ټول خو د مجبوریت نه تله چا سره پیسې نه وو هلته بیا دوه کسه پیدا شو په مخکې سیټ کې کېناستېدو او باقي موږ په دغه کې کېناستو په دې شاته ډاله کې تقریبا د دیشو کسانو شاوخوا وو چې موږ په دې ډاله کې کېناستو ځایونه هم تنګ او په دې ګاډۍ کې ګرد داسې ناستو په دې دغه باندې ټیرونو په سر د ګډ باډۍ کې خو داسې وخت راغی چې مازیګر و مازیګر قضا و تقریبا موږ ماښام مونځونو ته ودرېدو په لاره کې په دې بلوچستان کې مزل دی چې ویې ګورو دښته د خدای دی چې حیران نه سر یې معلومېږي نه بر یې معلومېږي مزل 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 10 بجې د ورځ موږ حرکت کړی و سر یې اوس د ده نه رسېږي دا مسیر ځکه موږ کله نه و لیدلی داسې حالات سره مخ شوي نه وو یو ځای کې ودرولو ماښام مونځ ته چې ودرېدو اوس چې کته کېږو د خپل ملګري نه پېژنو د ډېر ګرد د ډېر خاورو کې پټ ول دغه له وجې نه خاورې له وجې نه دغه ټول شګې دي او دوی قسم منډې وهي لکه مرمۍ غوندې داسې تیز روانې او په داسې حالات کې څوک هم غورځېږي څوک ودرېږي هم نه په اسانه موږ سره یو ملګری بېچاره وغورځېده چې جمپ راغی په دې جمپ کې چې ولګېده هلک ولېده چغې وخه وخه ګاډي نه ودرېد اخر به د هلکانو په دې سکونو باندې باډۍ وخه ایله چې ډېر وچې ودرېږي هغه سر ته رسېدلی و بیا ودرېږه هلک هم جیکا بېچاره لږ ژوبل خو ښه و شګه و دومره ژوبل شوی هم نه و هغه هم راجي که بیرته خلاصه دغه ته ورسېدو بلوچستان سرحد ته ورسولو پاکستان سرحد ته بلوچستان کې هلته کېنولو یار وسات وویل چې دلته خوراک موراک وکوئ بل ګاډۍ اماده تاسو بارئ په طرف دی دغه باندې ایران مرز باندې و هملته یو ساعت هم دمه وکړو بعد د هغې نه بل ګاډۍ راغی په همدې رقم ډاکسن کې همدغه سوالۍ مکمله په هغې ګاډۍ کې کېنولو موږ چې تر نیمروزه پورې و دلته خپل واک اختیار کې و چې نیمروز نه کله قاچاقبر تسلیم واخیسته نور د هغې په واک اختیار کې شو په خپل خوښه به نه وو همالته و چې بل ګاډۍ کې کېنولو بیا مزل مزل ټول شګې وې ها تر کلکانه پورې ورسولو ډېر سختې لارې وې په کلکان کې چې ورسېده کلکانو مشکل غر چې ورته وایي مشکل غر چې و ډېر دغه خطرناک لارې دی ټول غر دی نو په دې خر به خېږي موږ خو تللی نه وو په هغه لاره باندې موږ په دې قاچاقبر باندې بیا دومره تاکید وکړو چې کوشش وکړو موږ په دې کلکان باندې واچوئ دا مشکل غر وایي لارې ډېرې سختې دي خو کلکان هم چې قاچاق لارې دی ټول خطر دی ټول سخت و بیا په دې کلکان باندې داسې یو دره په دې دره کې پیاده زه تقریبا 6 ساعته موږ په هغې ځای کې پیاده روي کړی دی بعد د هغې نه یو ځای کې په موټرسایکلونو کېنولو په موټرسایکل ویوړو یو اندازه بیا پیاده کړو هلته کېنول تقریبا سهار خلک تللی شو کورنۍ فامیلونه مو فامیلونه زیاتره فامیلونه موږ ډېر فامیلونه ته په الله باور وکړو چې موږ هلته لاړو چې دا څه حال دی دا مخلوق دی او اختر مخه مو یعنې موږ وایو چې یوازې موږ باندې داسې دا ژوند تنګ شوی دی موږ روان شوي هلته چې موږ وکتو دا خلک دا موږ دردونه دی موږ دغه هېر شو چې دا ټول خلک روان دي ډېر خلک فامیلان پکې وو اکثره موږ داسې فامیلان وکړو ډېر په یعنې ډېر بد حالت کې وو چې موټرسایکل کې به یې کېنولو کورده هماغه بلوچۍ او وړله په دې دغه بیچارهګان خو پیاده هم نشي تللی داسې اثرې ماشومان د افغانۍ مېرمنې افغانۍ مېرمنې نو داسې یو درد داسې یو دغه به یې راته راغی چې دا څه حال دی دا څه وضعیت دی موټرسایکل به یې کېنولو مې سر له وړله هغه ځي پورې ډېر پیاده روي د 6 ساعته 8 ساعته پیاده روي او دوی به تللی نه شو نو بیا لاړو هلته خلاص دغه ته ورسېدو د هماغه مرزه چې واوښتو مشکل کلي ورته وایي مشکل کلي ته ورسېدو بیا د هر قاچاقبر هغه خابګاګانې هغه ځایونه معلوم دي موږ ویلو چې مثال یې د فلانکي قاچاقبر هغه فلانکي ځای ته یې ورسولو فلانکي همالته هر یو هماغه خپل خپل خاپګاه ته یې تسلیم کړه همالته و تقریبا مشکل کلي کې یو وخته پورې بیا موږ ته دغه وشو اول هغه وایي تاسو ځان اماده کې مازدیګر ماښام و نور و ځان اماده کې چې موږ تاسو واچو په طرف دی دغه باندې ایران شهر باندې هماسې بیا په بل ګاډۍ کې کېنولو هغه هم بیا ګاډۍ سوالۍ پوره نه وو بیا دلته موږ تیته پترک شو هغه کوم مسافر چې موږ سره نیمروز نه راغل دا ټول بیا هلته بیرته یو ځای نه شو. هغوی بیا نور بعضې دي که دلته ایران نه مثال افغاني قاچاقبر چې تسلیمي هلته ایرانی قاچاقبر بیل دي، یو یو ته سپاري بل بل ته سپاري، دغسې ډلې ډلې کېږي. هلته بیا بل کس ته تسلیم کړو، بیا ویوړو همداسې په طرف د ایران شار کې بیا هلته کته کړو، بیا پیاده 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 همداسې په دې ترتیب باندې تر دغه پورې ورسولو. دا څه وایي شیراز ته ورسېدو. شیراز نه خو ډېر مزل یې و، دا له خلص کلته دښته و په هغې کې کېنولو تر ماښامه پورې. هغې ځای نه بیا شیراز سره و. شیراز 11 بجې د شپې و، 11:30 بجې چې موږ شیراز کې کته کړو. نو شیراز کې بیا تقریبا سهار 3:30-4 بجې و چې بېرته وار لاړو. تعداد څومره کسان وایي؟ تعداد په دغه ځای کې موږ تقریبا یاره 13 کسه راتلو د شیراز والا. شیراز چې و 13 کسانو چې کله سهار وشو نو دا پیجو ګاډي ورته وایي، یو قسم د کرولا ډوله غوندې ګاډي دي، په دې کې وایي چې حرکت دی په تهران طرف ته. نو دې کې اول خو داسې وکړو دا جګ جګ قدونه چې و دا یې واخیسته ډاله کې واچوله، درې کسان یې ډاله کې واچو، تقریبا 8 کسان یې شاته سیټ نه دی، په 8 کسان په داسې رقم کې کېنو په پښو باندې ودرولي وو مخامخ، یو ته په دې خوا ودرو یو به هغه خوا ته کېنوله. په دې ترتیب 8 کسه شاته سیټ کې کېنو، 2 کسه مخکې سیټ کې. بیا یې حرکت یې ورکړ، یو خو لارم دومره وږد لارې و، زه رسېده به نه شیخېدو نور بخې کار. قدرمن لیدونکو زو د خپرن په دې برخه کې لنډه دمه اخلو، وروسته بېرته راګرځو. تاسو هم زموږ سره اوسئ، زموږ ملتیا وکړه. قدرمن لیدونکو بیا هم ښه راغلاست درته وایم، وخت مو په خیر. د خپرونې په دې برخه کې څو د هغو مسافر ورونو ویډیوګانې ګورو چې موږ ته د واټساپ د لارې نه رالیږلي دي، دا په ګډه سره ګورو. بیرته راګرځو، زموږ سره اوسئ. سلام و کارکنان تلویزیون شمشاد، خدا کنه که جور و صحت باشین. او برادر، اینقدر ما مردم در ایران اذیت میشیم، اینقدر افغانی اذیت میشه، لط میشه، چوب میخوره. آیا امارت اسلامی در این باره کدام فکری هم میکنه یا خیر؟ خب بیاید با ایران بشینن صحبت کنن. اگر نمیخوای ایران با ایران بشینه، یک وقت به ایران بده بگه که به ضرب 1 مو 2 مو من میکشم ماجرین خدا، ملت خدا میکشم از خاک، ولی اذیت نکنن. باور کن من زیر شار دار میخورم، اینقدر مردمایی که میگیرن من سعی میکنم ایتو یک زدن میکنن، ایتو یک لط میکنن، بچی بعد سختی و بدبختی اینا را چیز میکنند، رد و مرز میکنند. رد و مرز کردنش به درک، اینقدر اذیت میکنند. باور به خدا کنین که از اندازه به اندازه. آیا کسی هست که از حال ملت افغانستان، حال ما به جرم افغان بودن خود در پاکستان باشیم ما هم رقم میسوزیم، در ایران باشیم ما میسوزیم، در ترکیه باشیم ما میسوزیم. آیا گناه ما چیه؟ جرم ما افغان بودن، به خاطر افغان بودن خود قدر ما زجر میکشیم. حالات د مرزونو څنګه دی؟ حالات ډېر خراب دی دوستانو، را نشي. زه یو وار راغلی یم، غرو په لاس کې درنتنور بندي وه، نه یې خوشي کوله. ما ډېر په مشکل مې تقدا خلاص کړو. راغلی یم، ما 2 ګیمونه ولي چې اندازه نه نیولا کوه. اوس بیا راغلی یو، دغسې بدالات دي، زخمیان یو، یعنې نه پرېږدي. قاچاقبرانو خبرې مه منئ، قاچاقبران یې 3 پنځولې کې ما نه زمونږ استانبول کې غواړي. قسم په خدای کې په کار کې ورسېږي. حالات ډېر خراب دي. ورور ته پکې څه وې؟ چی بگم لالا، همهش میگه دروغ میگه، به قاچاقبرا باور نکنی، آقای دروغ میگه. نه یعنی 3-4 بار گیم زدم، آخرشون لطیکو همه چیز رو میگیرم، لطیکو میزنم بچه ها را، پایش، دستش، کمرش، همه جایش شکستن، سرش هم شکستن آمده. شمشاد تلویزیون در رباط خپرونې لیدونکو او اورېدونکو ته السلام علیکم ورحمت الله وبرکات. موږ دلته د ایران هېواد د 10 کارګو د مسافرۍ شپې ورځ سبا کوو. ځوانانو څخه مو دا هیله ده چې په قاچاقي لارو پردیو هېوادونو ته ولاړ نه شي. هلته په داخل کې او په لارو کې ډېر زیات مشکلات دي. ځوانان موږ ټول په پردیو هېوادونو کې مسافر دي. د اسلامي امارت څخه مو دا غوښتنه ده چې ځوانانو ته د کار زمینه برابره کړي. ټول ځوانان په خپله برخه کې د کار وړتیا او استعداد لري. دا واورې وګورئ ورونو، داسې لاره سخته ده ترکیې چې قاچاقبران نه وایي. یو غار د سرو کې، بل د سپینو کې، داسې لارې دي، داسې لارې دي. وګوره دا مسافر دي، په دې لارو را روان دي. وبال نور کوشش وکړي وروره چې ری نه شي په دې لارو باندې. ډېرې واورې دي، مسافر یې چې نه ورځ ګوري نه شپه ګوري، قاچاقبران یې راچي. داسې وګوره مجبورت دی نو خلک راځي وروره. حالات ډېر خراب دی، زخته ډېرې واورې دي. کوشش وکئ چې را نه شي په دې لارو باندې. حالات زخته ډېر خراب، واورې خوینې زخته ډېرې واورې دي. وروره پتخلا څنګه چل دی؟ السلام علیکم زرمن لالا، اول سلام تا ته، بیا ټول هېواد واورو ته سلام کوم. وروره د ترکیې او د ایران مرزونه ډېر سخت دي. کوم مسافر چې راځي د دې موږ له خوانه دغه پیغام ورته نشر کا. زخته ډېره سختي ده، لاره کې وهل دي، تړل دي، مرګ شته، ډېرې سختیان روانې دي. موږ چې دغلته راغلي اشتباه هم کړې ده، ډېره اشتباه هم کړې ده، پښیمانو پښیمانه یې. دغه پیسې نشته چې بېرته درڅو. وروره زما به دغه پیغام ټولو مسلمانانو ورونو ته رسوي چې څوک په افغانستان کې دغو ته به رسوي. او اخر کې به دوه ټه بېرته ووایم: مسافر ته سی خواره زه سوما، خواره د مور چا چې سفر ته د نګینه، و مسافر یې کولی نه شې، کلي ته راشه ماشومان د یادوینه، کله تران سما شومان. لیدونکو بیا هم ښه راغلاست. درته وایم تاسو د مسافر ورونو ویډیوګانې ولیدي، تاسو هم کولی شئ چې د کار په ساحو کې یاستئ، په دغو لارو تللی یاستئ، هلته د کوم مشکل سره مخ یاستئ، کولی شئ خپلې ویډیوګانې کولی شئ موږ ته یې راولېږئ او موږ یې په رباط خپرونه کې تاسو ته نشر کړو. زموږ د وټساپ شمېره ده 0093 971 باندې راته خپلې ویډیوګانې راولېږئ او هغه مسافر ورونه چې د دغو سختو لارو نه د یونانو، بلغارو، سربیا د دې ځای څخه راتېر شوي دي، ګیمونه یې وښلي ول او په دغو لارو تللي ول، بیرته ګران وطن افغانستان ته راډیپورټ شوي دي، هغوی هم کولی شي په همدې شمېره راسره اړیکه ونیسي او راشي په رباط خپرونه کې راسره دمه شي او د خپل مسافرۍ قصې راسره دلته وکوي. بیرته راځو. شمس رور، تاسو ته چې کله یې په موټرو کې بار کړئ چېرته یې ویوړئ؟ بیا شیراز نه بار کړو په طرف د تهران، تقریبا ډېر طولاني مزل و، خو بالاخره دغه ته ورسېدو، تهران ته ورسېدو. تهران کې که درته وایم یو ساعته پورې موږ ته هم توقف رانه کړه، دمه یې رانه کړه، ځکه دوی داسې امانګیره برابر کړی وو چې کله تهران ته ورسېدو هلته بل ګاډی موږ ته تیار اماده ولاړ وو. همدغسې بل پیجو ګاډی کې کېنولو په طرف د دغه ته مرز طرف ته، ماکو چې ورته وایي. نو بیا حرکت یې ورکړو ماکو طرف ته، ماکو طرف ته خو ترکیې مرز ته، ماکو چې دی د ایران یو ولایت دی، تقریبا همغه مرز ته نږدې کېږو، مرز ته نږدې کېږو. نو چې کله لاړو یو اندازه مزل هم وکړو، بیا وځي کې ودرېدو. دغه لپاره خوراکي مواد لپاره وایي چې تاسو که چې ضرورت لري ځان ته راواخلې دلته، او رښتیا هلته هم چې څه ضرورت و هغه هم ځان سره راواخست، نور هم حرکت وکړو. بیا لاړو ډېر مزل هم وکړو. قبرس ته چې ورسېدو، په قبرس کې دوی بل داسې ترتیب برابر کړ چې هلته بل ګاډی ولاړو، د ډریور مسؤلیت هم دا و چې قبرس پورې موږ ورسوي. هلته بیا موږ یې کته کړو، بل ګاډی کې کېنولو، بل ګاډی کې کېنولو، تقریبا حرکت هم وکړو په طرف د ماکو. تقریبا د شپې لس نیم یولس بجې وو چې موږ ماکو ته ورسېدو. موږ ماکو ته چې ورسېدو، هلته بیا کوم رابلت چې هلته و موږ مسؤلیت چې په غاړه اخیستی و هغې ته هماهنګي وکړو. هغه سړی بیا راغم، هلته سرک مخې ته موږ یې تسلیم واخیست، همداسې ویوړو خوابګاه ته. خوابګاه ته چې ویوړو، اوله شپه نو دلته چې موږ لاړو داسې خوراک سره مخ شو چې وچه ډوډۍ راوړو سره د رومیانو، وایي تاسو ناوخته رسېدلی سئ او دلته نور څه تمام دی. او هماغه و چې بیا کله هلته موږ مخ شو، هلته خوابګاه کې نور هلکان او زموږ وطنداران وو چې هغوی سره هم دغه وکړو، وایي دا تاسو داسې دغه وکړو نور شی، وایي موږ هم پلونه نه وي، خو موږ باندې هم دا خوراک وکړو. نو ځکه وایي تاسو اول وخت دی، ځکه دا خبرې تاسو وکړو. خو هغه هم نوشه جان کړو. نو شپه و تېره شو، تقریبا یو وخته پورې دا لارې ډېر وضعیت خراب و په هغې شپې ورځې کې. موږ چې لاړو نو دا هلکان به ویله یو بل چې تاسو څنګه راغلی، لږ معلومات به هم کړی و. دا قاچاقبر ته هم هغوی ته خو پته و چې دا لارې خراب، تاسو څنګه یې راوستلې دلته؟ موږ ویل موږ خو دې باندې خبر نه وو د وضعیت نه، خو دوی یو یو ګیمونه دوه دوه ګیمونه والې دي، مرزونو ته تلي، بېرته راغلی هم دلته خوابګاهګانو کې. او بدبختي پکې یو دا و چې مثال یې کم مسافرو چې مرز ته تله، هغه چې جوبلېده لاسه پښې مات و، هغه بیا دا نوي مسافرو سره به یې نه مخ کوله چې دوی هغه مورال یې دوی هغه ذهن باندې تاثیر ونه کړي، دوی بېرته پښیمان نه شي، لاړ نه شي. هماغه بیا د هلکان قصې کوله چې والا دغسې وضعیتونه دي. خو بالاخره شپې ور سهار کېدی او د دې شپې ممال ته وکړو په خوابګاه کې. بل ورځ موږ ته اول راغی چې تاسو دغه وکړئ ځان اماده کې، ګیم دی، ګیم دی. نو تقریبا کسان یې وخوړم، کم کسان چې د دې قاچاقبر موږ مربوط و، لزولس کسانو مو چې تاسو خپل پلان کې قچابره مدګیان ونیسئ او گیم دی دغه ته مړي مرس ته مړي ورختیا موږ خپل مدګیانو څه ضرورت او وبم نابلدي و ما ځان سره یو بوتل اوبه اخسته هلکان و چې دا یو بوتل اوبه هلته کفایت نه کوي هلته شپږ ساعته اووه ساعته دولس ساعته پیادروي دی بیا لږ اوبه هم زیات واخسته یا خوراکي مواد لږ واخلي ځکه د اوبو قانتي لږ زیات دی هغې مسیر کې بیا موږ ځان سره لږ اوبه مو اخیستم مواد خوراکي مو اخیستم داسې اماده و چې ګاډی راغی یو قسم شنه ډاکسنونه وو باډی والا په دې ډاکسن کې کېنولو او ترپال یې کش کړو نور حرکت یې ورکړو په طرف د چادران مرز ورته وایي هلته ویوړو تقریبا د دې ماکو ښار نه تر هغه چادران مرزه پورې موږ څلور پنځه ساعته مزل وکړو په ګاډۍ کې په مرز یې چې ګرده شو داسې یو رقم تپی غوندې ځای و غر و هلته نور مثال بل قاچاقبر هم لس دولس کسه راوړي هم هلته کته کوي د بل هم راوړي موږ ته وویله چې اوله کې دغه تعداد چې دی لس دولس کسه دي او دو دو کسې انتقالوي خو هغه شی نه و هلته چې موږ لاړو د هر قاچاقبر پنځه راشو بعضې لس به راته د بعضې دولس به راته بس یو ډله جوړه شو فامیلونه هم پکې وه فامیلونه نه دې ډله کې فامیلونه نه و د اول ځل کې چې موږ لاړو نو تقریبا پنځه اویا اتیا کسه شاوخوا موږ مسافر برابر شو چې برابر شو ټولې موجودي وکړو نور حرکت یې ورکړو وایي راځئ او راځئ نور یو رابلد مخکې دی دوه درې منځ کې دی او یو دوه همداسې شاته روان دی او زه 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 په طرف د دیوال اوس موږ رسئ دیوال طرف ته ډېر مزل هم وکړو تقریبا اووه ساعته اته ساعته موږ مزل وکړو چې دا دیوال اوس نه رسیږي هلکان ستړی کېږي او دمه کې دمه هم داسې دی سم دمه درته نه درکوي پنځه دقیقې دې کېني او نور وایي چله راځئ چې بیا سهار کېږي ناوخته کېږي بیا دلته موږ سره یو ملګری و چې همالته موږ سره اتاق یو خفګانه موږ سره یو ځای راغی بېچاره داسې زله شو ستړی شو نور ته تک نه پاده شو چې زه نه شم تللی موږ ته به ویل چې تاسو دې رابلد ته وایي که ما بېرته واپس کړي هغه ته خفګاه ته ویسي نو موږ چې رابلد ته وایي چې دا مریض دی نه شي تللی هغه راغی هغه ظالم زوی دومره دغه و چې قینچي چې دغه سیمان ورسره قینچي کوي دا قینچي واخسته په دې زړه یې مې ورته ووخو لغت یې سره مو وخو چټیات یې وویل وایي چې زه بیخي نعوذ بالله انسان نه یم او زه دا یم او دا دی بېچاره ډېر ووخله بد رقم یې ووخه داسې یو حالت سره دا یې مخ کړه چې د هغه درد هیر شو بیخي بیا موږ لاسونه وایي چې راځه اوس دلته که پرېږدي چاته دې پرېږدي غله دې نیسي بیا ځان سره م راولي و زه لاسونه را ځان سره م کشولی دغه پورې خو بالاخره دیوال ته ورسېدو د ایران او ترکیې همغه باډر چې منځ کې دیوال دی دې دیوال ته موږ ورسېدو دیوال ته چې ورسېدو دغه چې دي دا رابلدان دوی موږ نه مخکې تللی هم نه شي دوی په ځان هم ډارېږي فکر کوم دا د ایران یا ترکیې دغه د دولت دوی چې و شناسایي وکړي ډایرکټ یې ولي ژوندی نه پرېږدي قاچاقبران رابلدان او دوی موږ منځ کې داسې ننوځي او جوق موږ سره روان یو ځای بالاخره دیوال ته چې نږدې شو موږ ځان سره دیوال ته خو نږدې کړو دیوال نه مخکې دلته کانال و غټ کانال و کانال نه کته کړو جیږې کړو بیرته دیوال ته نږدې شو دا رابله زینه او رښتیا زینه و موږ سره مسافرو باندې به یې وړله دا زینه یو ځای پورې به یو باندې وړله یو ځای پورې به بل باندې وړله ښه قدرمن لیدونکو زو لنډه دمه اخلو چې دوی د دیوال مرز ته رسېږي او زینک دي اوړي چې بیا پولیسان نیسي له کومو ستونزو سره مخ کېږي دا قصه ورڅخه لوسته اورو بېرته راګرځو زموږ سره اوسئ لیدونکو بیا هم ښه راغلاست درته وایم وخت مو په خیر ستړي مه شئ بیا هم هغه مسافر وروڼه چې تازه له دغو لارو راګرځېدلي دي په دغو سختو لارو تللي دي هغوی هم کولی شي چې موږ سره اړیکه ونیسي او راشي په رباط خپرونه کې را سره دمه شي او د خپلې مسافرۍ قصې را سره وکړي زموږ د وټساپ شمېره دا 003 یا 9 یا 21 باندې را سره تماس ونیسي او راشي په رباط خپرونه کې را سره دمه شي او د دغو سختو لارو قصې چې د قاچاقبر په خولو تاسو غولیدلو یا د نورو ملګرو په خولو باندې چې لاړې په لاره کې مو څه ولیدل له کومو ستونزو مشکلاتو سره مخ شوي په افغانانو باندې په دغه قاچاقي لارو کې څومره ظلمونه کېږي کولی شئ راشئ هغه قصې راسره دلته په رباط خپرونه کې تاسو وکوئ بېرته راځو شمس ورور تاسو ته چې بالاخره دیوال باندې واوښتئ او دیوال ته چې ورسېدو نو دا رابله زینه کې خو د جال قد کولو باندې شروع وکړو دې وخت کې ښکته ایرانیانو پوسې خبر شو ډزې وکړو په دوی ډزې وکړو وایي ډزې وکړو خو وتښتېدو مسافر هم وتښتېد رابلدان هم وتښتېدو شاته راغلو دویم ځل یو ساعت نیم ساعت موږ ته یو توقف راکړه بیا یې راغله په همدې مسیر باندې بیا چې نږدې شو خو خلک پوه یو هغوی سره دربینونه د پیشرفته کمرې ورسره و دوی بیا ترکیې پولیسو در باندې ډزې وکړې که د ایران نه ایراني پوسې و ښکته سر کې هغې ډزې وکړو دوی رابلدانو په خوله چې ایرانیان دي دوی نه ولې هسې ډارول کوي چې کله بیا لاړو دویم ځلې بیا په موږ ډزې وکړو چې ونه شو بیا لاړو چون دا رابلدانو زړه په دې نښه کې چې موږ برګشت کې چې موږ وساته دلته مزل کړی دی چې دوی چې تش لاس بیرته موږ باید وګرځو خو هماغه و چې دریم ځلې بیا یو ساعت دمه ورکه هغې نقطې نه لږ برس سرته ویوړو چې ویوړو دلته بیا چې دریم ځلې لاړو جال ته نږدې کېږو چې دا قنچکۍ ډزې کوي ورباندې بیا هم ځان کلک نیسي قنچکۍ او شاته موږ پسې همداسې کوتکو سره ولاړو چې مخ وځېږئ دوی بیا هم ډزې کوي د ډزې کولو سره دې وخت کې بیا هم چې دوی برګشت نه کوي یو قسم دغه نارنجک خوشې کوي دا پوسې نه داسې خالي لمبۍ نارنجک یې را خوشې کړي هلته ولګي او رقم اور وشي د اور سره چغې پغې شي دا د مسافرو ځینې هلکان بیچارهګان هم سوځېدل پولیسو در باندې راچول هماغه ایراني پوسې چې په موږ خبر شوی و ډزې وکړو د نارنجک یې چې واچو دې سره داسې یو رقم رڼایي وشو اور وکړه داسې بمي غوندې مگر چرې نه کو خالي آتشي اور یې وکړو واچو دا لمبۍ چې وکړو نور تیت پترک شو ټول تیت پترک شو بیا بیرته را وګرځېدو شاته منډه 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 خو بیرته را ټولې کړو ټولې خلاصه بیرته ښکته کړو موږ چې موږ مړ کړو خو چې نه شته دا خلک خبر شوي په موږ نو ولې داسې کوئ تاسو خو په ډېر جنجال سره بیرته را ښکته کړو ښکته خامګاه ته خامګاه ته چې راوړو بیا موږ قاچاقبر سره په ارتباط شو چې ما داسې رخشان چې نه کېږي ولې موږ مړ کوئ وایي چې والله ته ودرېږه موږ دې سره خبر وکړو دا څنګه چل دی وایي زه مشکل نشته بل لارې به نه ویسو خو ډېر جار جنجال بیا کته کو هغې ځای کې بیا داسې شرط دی چې ته یو ځل ګیم ته وځې باید درې ګیمه ته هلته ووخې باندې هغې نه بیا عمومي خاپګاه ته ماکوته دې کته کوي په یو ګیم به دې کته کوي نه او بالاخره په دې ونه شو بیا بل شپه باندې بل ګیم یې ورکړه موږ ته موږ قاچاقبر سره جوړ چې لږ اطمیناني لارې وایي چې والله لارې خو شته دي خو ګران دي بالاخره په $3,200 باندې موږ بله لاره انتخاب کړو لارې انتخاب کړو هغه داسې لارې وایي چې په کښتۍ کې کېنولو داسې نیر نه واړولو دغه ته ارمنستان خاورو ته ارمنستان ته بیرته اذربایجان نه اذربایجان نه بیرته ترکیې خاورو ته دا خلکو داسې یو مسیر لاره و بیا په هغې لاره باندې واچو خو بالاخره ټول پیادروي لاره و رابلد به موږ سره نه تلله رابلد دومره وکړو چې هغه دیواله پورې موږ سره لاړو سهار ملازان یې کښتۍ کې واړولو نیر و یو نیر نه واړولو هماغه دیوال ته نږدې ځنګل و چې دې دیوال سره تاسو کښېنئ موږ بیا 11 بجې تاسو څنګ ته راځو 11 بجې زنګ یې وخوړ چې تاسو اماده شئ موږ راځو څنګ ته چې هم که یو رابلد راغی دا جال داسې جیګ ونیول او په دیوال یې واړولو وایي داسې تاسو ورځئ موږ کوم ځای ته چې رسېده موږ ته لوکیشن ولګوي ټول په تلیفوني ارتباط و دوی سره ډېر مزله مو کوم مکمله ځنګل و ځنګل او لوښي و چې ډېر جیګ جیګې وې په دې ځنګل کې به موږ روان و بالاخره اقدیر ورته وایي د اقدیر ته ورسېدو اقدیر نه اوس په طرف د دغه ته دوبیزیز ته روان و ټول په همدې لوکیشن موبایل باندې یو وخت دغه دوبیزیز ښار ته رسېدلو چې دلته موږ دغه ونیولو سیار ګزمې ونیولو وینیولو چې سم را ونیو په دې نیولو سره واره ګزار یې وکړو نو کله داسې ځای کې زه ناست وم پنایي کې ملګری ناست و هغه ما سره بل قنداري هلکی بېچاره 2-3 کاله وخته تېر کړی مو دغه ترکیه کې هغې چې ونیو هغې سره خبره کړه ترکي باندې پوهېده خبره کړه زه څه پنایي کې ناست وم خو هلته د تېښته لاره مې که ته چېرې په دغه حالت کې تېښتې بیا بد رقم دې وخښي نو ما لاسونه داسې جیګ ونیو چې زه یې را ونیولم او د عقایدې کته که دانه یې تېره کړه چې شور داسې یو چغې وکړو چې سخت وډار شو چغې وکړو دا بل دغه سلا راته نو بل راغی قنداق سره ولم خو دغه باندې نه پوهېدم ترکي ژبه باندې دومره مې وه چې آی ایم مسلم زه مسلمان یم یو آر آلسو مسلم ما تاسو هم چونه مسلمانه سه وی آر بوت برادرز موږ سره ورونه یو بس هسې خدای زړه کې رحم واچو دا ګزار یې ونه کړو خو بیا هم وایي چې زه یې ورځئ مخکې لاړو هلته چې لاړو دوی سم د واره خپل مشران ته زنګ وواهه هغوی راغلل په ګاډۍ کې کېنولو او ویوړو نظامي کمپ ته ویوړو په کمپ کې یعنې دا خلک جندرما والا چې ورته وایي دا واره ګزار نه کوو دومره خو هغه بد وضعیت یې وکړه چې زه یې وکړو مثال یې سګلوتو فلتر یې پراته وو هغه لارې کې هغه یې په موږ ټول کړو یو نیم هغه فزیکي حرکتونه یې په موږ لاړه بعد هغې نه موږ یې واړه وایي تاسو موږ انتقالو دغه ته مرز ته موږ چې موږ خو بیرته نوځو په ډېر سخته لارې باندې راغلو اوس بیرته په مرز اړه موږ وایي ګوتې لګو ډیپوټم کې وایي چې نه خپګاګانو کې ځای نشته نور کمپونو کې دومره مسافر موږ نیولو نور ځای نشته تاسو به داسې په مرز اړو بالاخره داسې ماښام و چې یو ټانګ راغی په ټانګ کې کېنولو او راوړو مرز سر ته راوړو کله مرزي پولیس ته تسلیم کړو نو دلته دا مرزي پولیس بیا سخت ظلمې وکړه موږ سره دومره وي وخلو اول یې په موږ وویله چې تاسو چې م اغوستې دا راوباسئ دا زیرپرنیګانې دا هم راویسئ یو هغه سپینه زیرپرنۍ راته پرېښودو وایي چې بوټان وباسئ بوټان هم راویسئ جراب یې ویسته په موږ 6 کسانو په دې 6 کسانو 3 کس سره داسې دومره اوږده سیخونه و او نور مسله م و قمندان یې بس دا موبایلونه اول واخ سپز مکه و خدانه دانه کوم کم کالی چې واغې وسوځه ولې موږ په مخ کې ور ورته واچوله بعد دا غینه بس موږ ځان سره و چې بس الله دې په موږ ورخمیږنو دی وخت کې بس یو ناصابه گزار شروع شو او دومره وی وخوله ته په الله باور وکړه چې سره مات کې موږ پزه مات کو او وینو موږ سه په بند حالت کې یعنی سره د ترکیه پولیسو د ترکیه پولیس سره انسان ته د انسان په سترګونه کته دومره مونږ چې دوی خو انسانان دي کنه خو رحمونه ک سخت وخلو بعد دغه نه دومره ویله چې دغه لار دی او تاسو ورشه نور لار دی ورشه نور چې په دې وخت چې مونږ د منډه ک نو مونږ سره شون خوابګا کې وخت تیر کړو د الکان براتله یو نیم مرزونه چې راتله هغه به قصې کوله او کله چې تاسو ته وای چې په دغه لار شي دوی به شاله خوانه په تیګه گزارونه کوي نو موږ ما خبره په ذهن کې و چې کله دا لارې وخوده موږ ته پهلو سمو بس ډېر تیز منډه مو واخلو په درد وینم روان دی مکمل دغه نه خو منډې واخسته ځان هم راویست یو وخته پورې چې شاته هم کته څوک نه و همداسې را روان شو نو پښې درد کوله دا اندامونه دا پښې ساس کې اوبه هم نشته سخت تږی مو ټوله شپه موږ مزل کړی دی هکم ملګری چې ما سره و نو هغه بېچاره به همدا ویل چې وروره کینو لږ دمه کوو نو ما به ورته میش ویله چې ورور که دمه که اوس وخل خوړلی دی بدن هم ټول ګرم دی که اوس انتظار کو دمه کو نو دوه درې شپې مې بېخوبي کړی دی کیدای شي موږ بیا ځای نه جګېدی هم نه شو راځه قراقرار ځو او بیا سهار رڼایي کېږي دلته عوام خلک هم موږ ګوري او بل پولیس هم ګوري بدبختي پکې غټه دا دی چې کله عوام دې وګوري چې هر منطقه هغه هلته کلیوال خلک ټول یو اتفاق یې کړی دی اتفاق یې داسې افغان مسافر ویني او چې کله دا مسافر مرز نه اړی ترکیه ایران طرف ته نو دلته دا کلیوال به راځي تیار لکه ادبي د ما به شغالانو غوندې ناستې دلته چې دا مسافر وګوري او ورشي پې حمله وکړي دغه شپون رمې باندې چې حمله کې دوه درې څومره چې ونیو بس کشوی ځان سره یې وړه نو په دې حالات کې دوی داسې اماده وم چې اوس دلته رڼۍ ولګېږي د هغوی چې دا مسافر ګروګان کوي وړي خپله کورونه لري خپګاګانې لري کورونو ته وړي په کوتک ورپسې اخلي چې وروره خپل دغه ته به زنګ وخي کورنۍ ته به زنګ وخي کورنۍ ته به زنګ وایي تا ویډیوګان لیږي د وخلو ټکولو کله وخت درته غوسه کله لاس درته ماتی چله دومره پیسې ولیږه هغه کې بیا داسې دی که داسې غټه ډله یې ونیولو خو لس پنځلس تومنه یا شل میلیون تومنه درنه غواړي که داسې دوه درې څلور کسان یې ونیو بیا دا سر په ډالر خبرې کوي عام و خاص خلک ټول همدغه کار کوي په افغانانو تجارت ده بس غټه تجارت هلته راو ټول اوس خپل روزګار ته هېر دی یوازینی کار همدغه مسافرو مخې ته ورځي او رانیسي بېرته راکړي موږ داسې حالات ونیو چې درې ورونه راوتې د یو کور نه راوځي د ورځې خپل کار کې د شپې د مرزونو مخې ته راځي به دا مسافر رانیسي برمتکۍ هلته کور ته راوړي او زنګ وخي چې دومره پیسې راوړه وخي ویډیوګانې چې نه کوي کورونو ته یې رالیږي ښه په مزه وخي داسې دغه هم نه کوي رحم هم نه کوي ورباندې ځکه دی غواړي چې هغه پیسې څنګه په کم چلو هنر باندې ترلاسه کړي او بالاخره هم هغه شپې و چې هغه لږ ته مې ویلم چې والکه دمه نه کوو دا ډار دا ویر زموږ زړه کې و مونږ چې خدای ناخسته داسې مشکل سره مخ نه شو راځي هماغه بیا په دمه دمه موږ راغلو ښه خبره پکې دا و چې مثال کله موږ چې واړولو د ترکیې خاورو نه بیرته ایران طرف ته نو په داسې مرز یې واړو چې هغې مرز طرف ته یې موږ خوابګاه وو هماغه ځای کې یې موږ اتاق و نږدې وو نو ډایرکټ هماغه خوابګاه طرف ته یې واړو په هغه ځای کې بیا موږ داسې یو ځای په نښه کړی جګ غر و ایرانیانو یو پوستې وو هغه به لرې ځینه ښکاره څو میاشتې دې تېرې کړې مرز کې په دغه لاره یاره مرز کې خو زیرمل تقریبا زه جوزا کې لاړم دا مکتبونه چې رخصت شو زه لاړم هلته تقریبا د سنبلې په پنځلسم باندې زه بېرته راغلم کور ته دا درې میاشتې مکمل دا رخصتي چې د ګرمسیر مکتبونه یې ما هلته په مرز کې تېر کړو په دې ونه توانېدلې چې واورې مرزونه سخت ول سختونه ډېر سخت و لیدونکو زو لنډه دمه اخلو بېرته راګرځو زموږ سره اوسئ لیدونکو بیا هم ښه راغلاست درته وایم وخت مو پخی ټول ستړي مه شئ درې میاشتې دې تېرې کړلې په دې ونه توانېدلې چې تاسو واوړئ په خپل تګ چېرته پښیمانه شوې په خپل تګ خو هغه ځای کې موږ پښیمان شو چې کله موږ لاړو دغه وضعیت هم وکړه دا د مسافرو حالت هم چې وکتو مو چې دا څه حال دی څه بد وضعیت دی بیا هم ځان سره وویل چې هماغه وطن یې خو یو 5 روپۍ خیر د یو مړه ډوډۍ نیمۍ به سهار وخورو نیمۍ به بېګاه ته وساتو سخت پښیمان شو خو چون بدبختي دلته دا و چې موږ ډېر هلې ځلې وکړو مشکلاتونو د مشکلاتونو له وجې نه موږ لاړو همغې له خاطره نو پښیمان هر وخت پښیمان و بالاخره بیا موږ کورنۍ چې خبر شو پلار هم خبر شو سختې غوسه هم را باندې وکړو چې والکه راځه ته خو مجرد هم نه یې ماشومان دلته په بد حال دي او والله زه وایه چې پلار مې پلار مې همغې له خاطره بیا هماغه و چې موږ برګشتي پیسې وکې که زه به بالاخره راغلم کور ته راغلم څه دي په دغو لارو ولیدل چې په افغانانو کوم ظلمونه کېدل، کوم وضعیت ورڅخه ډېر زیات وځورېدل؟ یاره دغه ظلمونه خو اکثره ما درته وویل چې په سر سترګه مو لیدله، یعنې داسې چلن کېده، زه ته وایم چې حیوان چې حیوان دی هغې سره څوک نه کېده داسې چلن، انسان خو ډېر لرې دی. نو موږ دغه ظلمونه دغه ستمونه داسې حالات هم ولیدل چې هلکانو په غوږونو کې داسې ډزې کوي او دا د پردې غوږ شکېږي او وینه ترې روان دی، لاس دغسې ږدي په تومانچه په دغه ځای کې په دې تلي کې ډزه کوي او وخت ورته وځي. دا په دغسې داسې حالات هم ولیدل چې دا د ترکیې عسکر چې دا موږ ته دوربین نه کوو چې تاسو وګورئ دوی ظلم ته کردان رابلدانو داسې دیوال ته نږدې وو، هلک مسافر پښې یو عسکر نیسي او لاسونه بل نیسي، دغسې خوځي او راخطا کوي لاندې غره ته، هغه نه ګوري چې دا په تیږه لګي که په خاوره لګي که روغ پاتې کېږي که ژوندی پاتې کېږي. او په دغه رقم کې ډېر بد وضعیت دی، ډېر بد حالت دی، بس الله دې ورحمېږي په هغه مسافرو چې په دې مرض کې دی او قاچاقبرو رابلدو خبرې چې درته کړې وي هغه رښتیا وکړه؟ هغه نه، هغه هېڅ که درته وایم په 100% کې 10% هم رښتیا نه و. موږ ته به ویله چې موږ په دې رقم وړو، دوه نفرۍ ماړو او په موټر سکیله ماړو، یو حرف یې رښتیا نه و. هغه کورنۍ چې په دغو سفرونو باندې خپل فامیلونه ځان سره وړي، مېرمنې وړي، تاسو د هغو وضعیت ولید هغو ته څه ویل لرئ؟ موږ اول خو عموما د دولت اسلامي امارت نه هیله دا کوو چې باید داسې بنیادي مشکلات موږ که هر څومره چې مسافر ورنونه دې لاړ نه شي په دې مسیر باندې، هغوی ځي هغې تنګ دی، ژوند ورباندې تنګېږي. داسې حالت کې مخکې ما درته خپله مخکې قصه یادوره کړې چې زه یو باسواد سړی ولې دغسې لاره غوره کړمه، چون داسې حالات سره سړی مخ کېږي چې هغه مجبور وي چې نور دلته تمه نشته ځان وباسي. هلته بنیادي مشکل باید د حال کې د دولت نه موږ تقاضا هم دا دی باید چې داسې بنیادي کارونه یې ځای چې موږ ځوانان په دې کارونو کې مصروف کړي چې یو سړی په یو کاروبار په یو دغه باندې مصروف وي، هغه څه وکړي خارج ته لاړ شي، هغه کور کې مور او پلار ورونو سره ماشومانو سره ژوند وکړي، ښه دی ورته که لاړ شي خارج ته مسافر شي، خو دا چې ځي هماغه پیسو له خاطره ځي، د اقتصادي مشکلات له وجې نه ځي. نو دغه اقتصادي مشکلات که دلته حل شي دا ولې لاړ شي دغه لاره انتخاب کړي؟ د دومره سختیو نه راوګرځېدلې، خپلې کورنۍ ته په لومړي ځل باندې راغللې، څه احساس دې وکړ؟ والله سخت د خوشحالۍ احساس هم، ما داسې فکر وکړ چې زه مړ شوی یم بېرته دوباره را ژوندی شوم، داسې یو حالت سره زه مخ شوم. ځکه زه راغلم دا مونږ کورنۍ ټول باور په خدای وکړو چې کوڅې ته راوتی چې والله فلانکی راځي، ځکه زه په عمر کې ماجر شوی نه وم، وتی نه وم، کور نه مسافر شوی نه وم، دا اول ځل و چې زما 3 میاشتې هلته تېر کړې، دا مونږ کورنۍ وو چې دا مونږ باندې کلونه تېر شو په مونږ. نو دا اول ځل و، واقع چې یو بد حالت و، ډېر یو دردونکی حالت و چې موږ سره مخ شو. خو چې بېرته خپلې کورنۍ ته صحیح سلامت راورسېدې، راغلې سلامت تاسې کور ودان چې راغلې، خپرونه کې در سره برخه واخیسته، ډېره مننه. لیدونکو له تاسو هم مننه کوو چې د خپرونې تر پای شېبو مو سره ملتیا وکوله او رباط خپرونه مو را سره تر پای ولیدله. تر بیا هم په لوی او بښونکي مهربانه خدای سپارم، هر څه ته چې یاست یا خوشحاله سوکاله ژوند د خدای په امان. ښه وخت. له لیدلو مو مننه.